تا په نظر کې د ځواني د خایست ور هم دی ستا په نظر کې د ځواني د خایست ور هم دی زما در پوری د دیدن د قیامت پور هم دی ستا په نظر کې د ځواني د خایست ور هم دی زما در پوری د دیدن د قیامت پور هم دی او زلم لده بیننګ خلکو بلا تورم دی زلم لده بیننګ خلکو بلا تور هم دی زلمی په دین ادان خلکو پسې خورم دی واه ير خلک دی که سوداګر د مرګ تمام دنیا وګنوي که سوداګر د مرګ تمام دنیا وګنوي زما په سر کې د ژوندون د غرور شور هم دی که سوداګر د مرګ تمام دنیا وګنوي زما په سر کې د ژوندون د غرور شور هم دی او دا چې په ټوله شپه د توپ وړندې ډزې کیږي دا چې په ټوله شپه د توپ وړندې ډزې کیږي دا هغه پورې غره په جای کې د چا کور هم دی دا چې ټوله شپه د توپ وړندې ډزې کیږي دا هغه پورې غره په جای کې د چا کور هم دی او زما آواز په خامخا رسي تر لري لري زما آواز به خامخا رسي تر لري لري زما په غږ کې د رښتیا او بلا زور هم دی زما آواز به خامخا رسي تر لري لري زما په غږ کې د رښتیا او بلا زور هم دی او یو دیو روحان صاحب یو دیو پلاس کې شین بیرغ د ازادۍ نیولې یو دیو پلاس کې شین بیرغ د ازادۍ نیولې یو دیو د هر محکوم وګړي په سټ سور هم دی او چې زړه مې نه لګي په دې وطن کې ولې آخر چې زړه مې نه لګي په دې وطن کې ولې آخر دلته مې کلی دلته کور دلته مې ګور هم دی او زما په لاسو کې ټوپک نادانی هم ده زما په لاسو کې ټوپک نادانی هم ده زما خو ګرم د ټولو نه سیوا په کې لاهور هم دی زما په لاسو کې ټوپک نادانی هم ده زما خو ګرم د ټولو نه سیوا په کې لاهور هم دی او هغه سړی چې ستا له درده ناخبره اوسي هغه سړی چې ستا له درده ناخبره اوسي امجد ستا د دردېدلې زړه ټکور هم دی ما خو یو غزل وی خو سمسور وای دوه وای نه بخښنه غواړم ستاسو له ټولو به اجازه دا غزل دی بغیر له مینې څه شیرین په دې جهان نه دی بغیر له مینې څه شیرین په دې جهان نه دی یاران خواږه وي چې خواږه نه وي یاران نه دی بغیر له مینې څه شیرین په دې جهان نه دی یاران خواږه وي چې خواږه نه وي یاران نه دی او د دې تصویر په هر یو رنگ کې داستانونه هزار د دې تصویر په هر یو رنگ کې داستانونه هزار دا تش پریمونه دیواله تعویزان نه دی ډیر ښه یار ډیر ښه د دې تصویر په هر یو رنگ کې داستانونه هزار دا تش پریمونه دیواله تعویزان نه دی او پښتانه ناست د توت یخ سوري ته خپارم پښتانه ناست د توت یخ سوري ته خپارم لکه خبر چې د اورونو په باران نه دی او په دې دنیا کې د رڼا طرفدار هم نه دی کم په دې دنیا کې د رڼا طرفدار هم نه دی کم په دې دنیا کې خلک ټول مسلمانان نه دي او دې کلی سرم غوسوي چې بده ونه ګڼي دې کو دې سر هم غوسوي چې بده ونه ګڼي دا د اسلام په مینه مست قاتلان نه دي دې کو دې سر هم غوسوي چې بده ونه ګڼي دا د اسلام په مینه مست قاتلان نه دي او خپل غرض لا وجنی رور د پیغمبر په نامه چې خپل غرض لا وجنی رور د پیغمبر په نامه دا خلک چا ویل رښتونی امتیان نه دي
او لسلو جرند وتی بیا هم تجربې کې پزان پختانه پوی پخپل ګټه پتاوان ندی او د دې بازار په هر ګټ پیر ولاړ د مرګ سوداګر د دې بازار په هر ګټ پیر ولاړ د مرګ سوداګر دلته د ژوند ټپې ویل داسي آسان ندی د دې بازار په هر ګټ پیر ولاړ د مرګ سوداګر دلته د ژوند ټپې ویل داسي آسان ندی او امجدا څوک چې خپل قام او وطن ننګ نه کوي امجدا څوک چې خپل قام او وطن ننګ نه کوي هر څوک چې دی خو زما رونه عزیزان نه دي ډېر مننه